شاه في السيب لش يخبل تعرفه جيت أسوقه ما من هاجدين نمدا زنگی خیل و سیدون کانیا دا لکی مروه سر پا 13 کلومیتر بانده لکی زیلی چی راجی دایی چی زنگی خیل آغا وی دی سی ز جنگلات سر ز کار کم دایی چی نو آغا ز پریزیدنت صدرین دایی چی زمینداران والتا موشا چی کم کلی کار کوا کلی طرف ندایی چی موشا کم کمیتی دا کمیونیتی آغا ز صدر پریزیدنت دایی چی حافظ صاحب تاسو د ځنګلات سره ستا یا د ونو بوټو دغه سره څه واسطه راځي په عامې زندګۍ چې یا څه تعلق مو سره ستا که نه ستا؟ موږ خو یقینا ځنګلات موږ علاقې چې ډېر کم ده بوټي لکه موږ ته ډېر ضرورت ده دی چې خاص کار د خیبر پښتونخوا چې دی چې موږ کومه علاقه ده کلی مو ده نو دې چې موږ بوټو دوره ضرورت ته دی چې او دا بوټي نه کول وجه دا ده چې موږ علاقې چې دی چې اوبه نشته د اوبو له وجې نه موږ علاقې چې جنګلات کم ده دی چې نو موږ دای چې پاس نه دا خبره تاسو دا هغه کوو چې موږ علاقې چې اوبه پیدا سي نو اوبو له وجې نه به موږ ته دا جنګلات زیات سي او موږ جنګلات سره ډېر هغه دا ده چې جنګلات سره علاقې چې خوشګواري راسي ماحول خلای دی چې تاسو په خیال چې د ځنګلاتو اهمیت عام خلکو لپاره تاسو لپاره یعنی تاسو د کلی لپاره کلی خلکو لپاره د ونو بوټو او د ځنګلاتو څه اهمیت ته تاسو په ژوند کې چې موږ خو بوټو نه دا اهمیت ته چې ډېرې فائدې و نه اخلو یو خو دا بوټای موږ دې نه دی چې دا کمرو لپاره پاس سر لپاره دا بوټي موږ هغه کوو چتو لپاره چې هغه چې پټیرې موږ ورته یو هغه چې موږ دای چې بیا پاس په کوټې باندې لکه څرنګه ټیرن خلک لګي موږ دا پټیرې ولګو هغه لرګي نه پټیرې وباسو نو دې چې موږ اورېدن نه کار اخلو دې چې موږ ونې نه کار اخلو دې چې موږ کیکر نه کار اخلو دې چې موږ سوي نه کار اخلو دای چې نو موږ خلکو دغه سره ځکه هغه چې دې چې موږ دروازو جوړو دي کمرو والے هغه فائدې موږ نه اخلو دای چې نو دا یقینا دای چې دغه شای بوشته ډېر ضرورت ته چې موږ علاقه ډېره په دې شي باندې بیا ترقیاتی غراج دی چې ترقیاتی بچی د علاقہ کدا بوټی موږ چورا موږ په هغه چې هغه داته چې دا بوټی نور زیات سي نو نور ته موږ ته داته په دې چې موږ د جناور ته دا بوټی ورکو دې چې موږ دا شای خرچو په هغه باندې موږ ته دای چې پیسې راځي موږ په هغه باندې دای چې نور به کارونه کوو ترقیاتی کارونه ونه کوو دای چې شاجی او تاسو په خیال چې تاسو لکه چې کوم بوټی زیات کامیاب ده موږ علاقې چې ونه ډېر زیاته کامیابه ده سوا او کیکر دا شاید په موږ په هغه چې دی چې وریدن هم هغه دی چې په موږ علاقې چې ډېر زیات کامیاب ده او کیر دی چې خو سره ضرورت اوبه ده چې اوبه مو سره ملاو سي دا اوبه نه بغیر نه کیږي. حافظ صاحب ډېر مهرباني تاسو ډېر زیاته شکریا تاسو ټایم او تاسو د خیالاتو اظهار وکړو نو موږ طرف نه تاسو ته ډېره زیاته مهرباني موږ طرف نه تاسو ته ډېره مهرباني تاسو موږ ته وخت راکړو موږ علاقې ته رالو او موږ نه مو دا د دغه شی معلومات واخیستل نو تاسو تاسو موږ ډیر شکریا او ډیر تاسو نه موږ خوشاله چې تاسو موږ نه دا دغه شی چې موږ نه تاسو انټرویو واخیستل نو خدا حافظ.